السلام علیکم قدر منو کتن کو دا وخت زه موجود یم د سید بابا رحمت الله علیه او د مرغزار بابا رحمت الله علیه کم د چلی زه چې په هغه کې موجود یم دا مرغزار د سیمینا تقریبا چې یو ګنټه لارا پغره کې وحل او دا مسافت تیرول د دینم پس پتا سو دی مقام تر را صحیح کم چې سید بابا رحمت الله علیه او مرغزار بابا جی د چلی زه ده یقینا چې دا ډیر زیات خپل زیات ویل کېږي چې سید بابا رحمت الله علیه په دې چې لگا کې تقریبا سلیر ښکاله چې دی چې لکړی دا او دا زه تاسو لیدې شي زموږ په کیمره باندې اوسې مون سره دی قدرمنو کتونکو تاسو ویډیو کې ولیدل چې دا زیګونه تقریبا د مرغزار نه په یو ګنټه مسافت سره په غره کې هایک ته نو ډیر زیات ستړي شو مونږه او تاسو لیدې شئ دلته کې چینی دی خپل یخ سوري دی دا کوم مقامات چې دي دا سید بابا جی رحمت الله علیه او دا مرغزار بابا جی رحمت الله علیه د روحاني سفر لپاره استعمال کړی دی یعنی دا د هغو چې لگا و دلته کې هغو چې لیکړي وي او ډیر خپل زیګونه دی امید درم چې تاسو به زمنګ درنه ویلاګ ډیر زیات پک کړئ او دا نیکسٹ ولاګ دپاره اجازه غواړم. الله په امان.